بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نن په دې لیکچر کې یونټ نمبر 4 سٹارټ کوو، الجبریک ایکسپریشن. صحیح شو، ډیر آسان چپټر دی. موږ چې کوم دی پهله دا معمولی سرسری وایو چې الجبریک ایکسپریشن څه ته وایي، بیا د الجبریک ایکسپریشن ټایپ څه دی. صحیح ده. نو موږ به یو ایکویشن د ځان نو لیکو 3x² + 5x - 7. ٹھیک شو. دې کې چې کوم دی دا x نه دی، x دې ته ویریبل وي. صحیح، ورته ویریبل وي. او دا چې پکې دی دا ډیجټ دې ته کانسټنټ وي. صحیح ده، دې ته کانسټنټ وي. او دې ته کوپیشنټ وي. صحیح ده، دا کوپیشنټ شو. ٹھیک شو. دا x چې دی دا ویریبل دی، x سره چې کومه ویلیو ده دا کوپیشنټ ده، او دا چې دی دا کانسټنټ دی. نو الجبریک ایکسپریشن څه ته وایي؟ الجبریک ایکسپریشن هغې ته وایي چې کله موږ سره ویریبلز کانسټنټ چې کوم دی دا په ایډیشن یا په ملټیپلیکیشن یا په سبټریکشن باندې کمباین شوي، نو هغې ته الجبریک ایکسپریشن. صحیح شو. ډېر آسان ډیفینیشنز دی د دې چې کله موږ سره ویریبلز، صحیح ده، چې دا x دی، او کانسټنټ، صحیح ده، چې دا 7 یا 8 یا any ویلیو کېدی شي. دا چې کله موږ سره په ایډیشن یا سبټریکشن یا ملټیپلیکیشن یا ډیویژن باندې کنیکټډ وي، صحیح ده، نو دې ته موږ الجبریک ایکسپریشن وایو. صحیح ده. دا ایډیشن شو، سبټریکشن شو، صحیح ده، یا ډیویژن شو، دا چې کوم دی الجبریک اپریشنز دي. ښه، چې کله ویریبلز او کانسټنټ موږ سره په الجبریک اپریشن، مطلب په ایډیشن، سبټریکشن او ډیویژن یا ملټیپلیکیشن کمبایني، نو هغې ته موږ الجبریک ایکسپریشن وایو. ټیک شو. بیا الجبریک ایکسپریشن کې موږ سره دوه ټایپس دي، یو ته پولینومیلز وایي او یو ته ریشنل وایي. صحیح ده، ریشنل ایکسپریشن وایي. ټیک شو. پولینومیل سي چې موږ سره فرض که داسې چې پی x سنگل ویریبل وي پکې. ټیک شو. لکه زه به دا واخلم، نو دا شي 3x² + 5x - 7. چې کله داسې صحیح د سنگل ویریبل وي، نو دا موږ سره پولینومیل وي. او ریشنل څنګه چې ریشنل به موږ سره p(x) / q(x) په دې فارم کې. صحیح ده. برم هم الجبریک ایکسپریشني او لاندې به هم الجبریک ایکسپریشني. خو دا q(s) چې دی دا q(s) دا به پکې د 0 برابر نه وي. ټیک شو. ځکه چې 0 برابر شي نو دا بیا انډیفاین شي. نو چې په داسې فارم کې راشي چې برم الجبریک ایکسپریشن وي، لاندې وي، نو دې ته به ریشنل وایو. بټو کې چې څومره انسي هغې ته ریشنل وایي. او پولینومیل چې دی نو هغه موږ سره سنگل ویریبل کې وایي داسې. صحیح ده. او د دې ویریبل پاور چې دی نو دا به لکه په دغه کې په هول نمبرز کې. صحیح ده. لکه دا به نیګیټیو نی یا به په بټو کې بني. صحیح ده. داسې به ریل هول نمبر کې 0 1 2 3 وي. دا یو شارټ غونټه کې ډیفینیشن موږ سره د الجبریک ایکسپریشن. اوس به موږ ایکسرسایز ته راشو. صحیح ده. ایکسرسایز د دې پهله چې کوم دی نو 4.1 ایکسرسایز دی. ټیک شو. نو ایکسرسایز کې پهله کوېسچن موږ ته راکړی چې which of the following expressions are polynomial. ټیک شو. دې کې درې کوېسچنې دي. دې کې موږ سمپل شو کو چې کوم پولینومیل دی او کوم نه دی. ټیک شو. کوېسچن نمبر 1 کې موږ سره پارت 1 دی 1 - 5y + 8y² + 6y³. صحیح شو. دا پولینومیل دی او که نه دی، نو او دا پولینومیل دی. صحیح ده. دا پولینومیل دی ځکه چې دې کې تاسو وګورئ د دې ویریبلز پاور چې دی نو ټول په دغه کې دي
هول نمبرز کې دي صحیح ده او دغه پکې نشته نیگیټیوز نمبر یا فرکشن والا پاور پکې نشته نو دا موږ سره پولینومیل دی صحیح ده پی اپ وای پام کې دی دا ټیک شو دا پی اپ وای دی صحیح ده دویم نمبر پارت کې موږ راکړی دی چې هغه دی پای بای ایکس سکویر شو پلس 3 بای 4 ایکس پلس 1 دا پولینومیل دی او که نه دی نو نه دا پولینومیل نه دی وجه چې دا موږ سره په دې فارم کې دی پی اف ایکس او کیو اف ایکس په دې فارم کې دی صحیح ده نو دا پولینومیل دا چې دی دا پولینومیل نه دی ټیک شو دریم یې موږ سره راکړی دی کې دریم نمبر هغه دی انډر روټ ایکس ډیوایډ بای 6x plus 1 چې دا پولینومیل کو دا نه دی نو دا هم پولینومیل نه دی وجه ځکه چې دا پی اف ایکس فارم کې نه دی صحیح ده دا چې کوم دی نو پی اف ایکس او کیو اف ایکس په دې فارم کې دی صحیح ده نو دا پولینومیل نه دی ځکه چې موږ ویلو چې پولینومیل چې دی هغه موږ سره سنگل ویریبل یو پاور به موږ سره په نیچرل یا هول نمبر کې وي صحیح ده دا به موږ سره پولینومیل او چې پی اف ایکس کیو ایکس فارم کې نو هغه موږ سره ریشنل راځي ټیک شو دا کوېسچن نمبر 4.1 کې موږ دا پهله کوېسچن کې دا درې واړه پارټ وکړل بلکې موږ سره which of the following rational expression are in their lowest term وګورئ دا چې پی اف ایکس او کیو اف ایکس فارم کې دا ریشنل دي صحیح ده اوس د دې lowest term معلومو lowest term نه څه مراد دی دا زه تاسو ته اوس کوم پهله کوېسچن لیکینو کوېسچن نمبر 2 کوېسچن نمبر 2 کې به موږ پهله پارټ وکړو چې موږ له پهله پارټ کې راکړی دی 5y square minus 5 divided by y minus 1 چې دا ریشنل ایکسپریشن چې دی دا په lowest term کې دی او کو نه دی نو کله به یو ریشنل ایکسپریشن چې دی په لویسټ ټرم کې صحیح ده تاسو به وګورئ که چېرې بره د هغې فیکټرایزیشن وشي صحیح شو او دا لاندې ورسره کټ کیږي نو دا په لویسټ ټرم کې نه وي او که چېرې فیکټرایزیشن یې نه کیږي او دا کټینګ نه کیږي نو دا بیا په لویسټ ټرم کې اوس دې ته تاسو وګورئ دا نو دې نه چې کوم دی زه 5 کامن کولی شم نو دا به y سکویر ماینس 1 راشي داسې y ماینس 1 بشي اوس دا چې دی نو دا 5 شو او دا فارموله ده نو دې نه راځي y ماینس 1 y پلس 1 ډیوایډ بای y ماینس 1 اوس تاسو وګورئ دا او دا چې دی وګوره خپلو کې کټ کیږي صحیح ده فیکټرایزیشن نه بعد دا یو بل سره کټ کیږي نو دا چې دی دا کوېسچن نمبر 1 چې دا ریشنل ایکسپریشن په لویسټ ټرم کې نه دی ښه صحیح ده ناٹ شو دا ناٹ ان لویسټ ټرم صحیح ده دا په لویسټ ټرم کې نه دی ټیک شو اوس په بل کوېسچن ورسره موږ دې سره وکړو ټیک شو بل کوېسچن ورسره موږ کوو دی کې چې هغه موږ سره دی 2 نمبر موږ سره دی کې x square minus 9 او divide by x minus 2 نو دا تاسو ګورئ د بره چې زه فیکټرایزیشن وکړم دی کې دا x minus 2 نه راځي دا که زه فیکټرایزیشن کوم دا به شي x square دا به 3 سکویر شي x minus 2 په خپل ځای راشي دې نه به راشي x minus 3 x plus 3 دا فارمولې دي دا به وړاندې مونږه په کوېسچنو کې دا فارمولې کوو بس دې سټیج باندې فارمولې یادولو ضرورت نشته صرف ځان پې کې چې کم یو ریشنل ایکسپریشن په لویسټ ټرم کې دی او کم یو نه دی دا x minus 2 نو تاسو وګورئ بره فیکټرایزیشن کې دا لاندې ټرم چې دی دا نه راځي x minus 2 صحیح ده نو مونږ ویلی شو چې دا مونږ سره آلریډي دا ریشنل ایکسپریشن آلریډي
په لویسټ ټرم دا الریډي په لویسټ ټرم کې دی. صحیح ده. بس تاسو به سمپل فیکټرایزیشن کوئ چې دا لاندې پکې موجود دي خو هغه لویسټ ټرم کې نی او که موجود نی پکې نو هغه بیا په لویسټ ټرم کې نو دا اوس دې کې وګوره موجود نه دی که نه. صحیح ده. x - 2 نشته دې کې دا موږ سره په لویسټ ټرم کې دی الریډي. صحیح ده. او که نه کټینګ پکې کېږي نو هغه بیا په لویسټ ټرم کې نه وي. ټیک شو. اوس په فاینلی پکې موږ دا یو کوېسچن وکړو دا لاست نمبر x پلس y او x سکویر ماینس y دا به پکې وکړو. دا کوېسچن هم ایزي دی. صحیح شو. دې کوېسچن کې به موږ وکړو 3 نمبر کې موږ سره د x ماینس y او x سکویر ماینس y سکویر. ټیک شو. نو ګوره دا x سکویر ماینس y سکویر چې دی دا موږ داسې لیکلی شو x ماینس y دا موږ لیکلی شو x پلس y x ماینس y دا فارموله ده. ښه فارمولې به بیا دې کې چپټرو کې وړاندې کوو. په دې سټیج د فارمولې یادولو ضرورت نشته. به صرف دا کوېسچن چې دی نه سمپل شو کول دی چې کوم لویسټ ټرم کې راکوم دی. دا اوس وګوره دې کې بیا کټینګ کېږي دا نو مطلب دا هم په لویسټ ټرم کې نه دی. ښه not in lowest term. صحیح ده. دا په lowest term کې نه دی. اوس په موږ دې کې دا کوېسچن نمبر 3 سٹارټ کو. صحیح ده. دې کې وایي چې reduce the following rational expression to their lowest term. صحیح ده. نو دا په lowest term کې نه دی. صحیح ده ځکه چې دې کې کټینګ کېږي نو دا lowest term ته reduce کول دي. پهله کوېسچن لیکو. صحیح ده. نو بیا سالو کو. کوېسچن نمبر 3 کې 1 کوېسچن نمبر 3 کې موږ راکړی دی x ماینس 5 y x سکویر ماینس 5x. ٹھیک شو. دا اوس موږ لویسټ ټرم ته چې دی دا ریشنل ایکسپریشن ریډیوس کوو. ګوره تاسو دا لاندې وګورئ دې کې چې کوم دی نو x کامن کېږي. صحیح ده. دا به داسې زه ولیکم چې x ماینس 5 شو او دا موږ سره برابر دی داسې x ډاټ x ماینس 5x. ټیک شو. x ډاټ x نه چې کوم دی دا ملټیپلای دی همغه دا x سکویر دی جوړیږي ځکه چې کله ویریبل ملټیپلای کېږي نو د هغې بره پاور چې ایډ کېږي نو دم 1 پاور دی دم 1 پاور دی نو x ملټیپلای x نه x سکویر راځي. ښه دا شو. نو اوس په دې کې چې کوم دی زه یو x کامن کم نو دنه به دا x لاړ شي او دلته به دا یو x پاتې شي. صحیح ده. چې د دې نه زه بره به زه x ماینس 5 په خپل ځای ولیکم لاندې به د دې نه یو x کامن شي نو پاتې به دنه x شي ماینس 5 به شي. تاسو وګورئ که دا x واپس دې سره ملټیپلای کېږي نو x ملټیپلای x به راشي ماینس به ولګي او بیا x 5 سره چې ملټیپلای 5x به واپس راشي. صحیح ده. واپس دې دا راځي. نو اوس تاسو وګورئ بره او دا لاندې چې کوم دی x ماینس 5 دا سیم دی. صحیح ده. نو دا به داسې کټ شي نو دې کې به پاتې شي 1 اوور x دا به پاتې شي. نو دا چې دی لویسټ ټرم ته ریډیوس شو. صحیح ده. نو که داسې لیکي او که دا x بره خیژوئ او د دې پاور دلته کې 1 دی نو بره ماینس 1 شي. که داسې او که داسې انسري نو دا چې دی نو دا لویسټ ټرم ته ریډیوس شو. ټیک شو. بل کوېسچن به دې کې موږ ولیکو په 3 نمبر کې 2 نمبر پارت په موږ وکړو دې کې t کیوب or t minus 3 divided by t minus 3 t plus 5 دا lowest term ته reduce کول نو تاسو ګرځئ کې already دا شته t minus 3 او t minus 3 دې کې شته. ټیک شو. نو دا به دې کې کینسل شي. صحیح شو. نو بره به پاتې شي t کیوب او t plus 5 شو. نو دا چې دی نو lowest term ته reduce شو. صحیح ده. دا already lowest term ته reduce شو. ټیک شو. نور نه دا کېږي نور نه سالو کېږي. ها دا مو شو.
بل کوېسچن به ورپسې مونږ 3 نمبر وکړو. کوېسچن 3 کې 3 نمبر پارټ مونږ سره د x پاور پلس 1 اوور x پاور ډیوایډ بای x سکویر ماینس 1 اوور x سکویر. ٹھیک شو. بل پارټ پکې مونږ سره دا دی. نو دا به اوس مونږ لویسټ ټرم ته څنګه ریډیوس کوو. نو تاسو ګورئ چې د x کی پاور دی پلس 1 اوور x کی پاور دی او لاندې x سکویر ماینس 1 اوور x سکویر دی. نو دې دا بر پارټ شي دا نور نه ریډیوس کیږي. صحیح ده. دا خو ریډیوس کیږي x پلس 1 اوور x پر راشي او x ماینس 1 اوور x پر راشي. دا بر نه ریډیوس کیږي. کټینګ دې کې نه کیږي. نو مونږ ویلی شو چې دا آلریډي چې دی نو په لویسټ ټرم کې دی. ښه it is already in lowest term. صحیح ده. دا already په lowest term کې دی. بس دې کې بل دې کوېسچن کې بل لاست ون کوېسچن نمبر 3 کې لاست پارټ پاتې شو دا. صحیح ده. نو دا چې کوم دی نو دا کېږي دې نمبر 2 کامن شي بر او پاتې شي a پلس 3. صحیح ده. او دا چې دی a پلس 3 او a ماینس 3 برابر دی. نو پلس 3 او پلس 3 به a پلس 3 به یو بل سره کټ شي. صحیح ده. برابر 2 پاتې شو لاندې به a ماینس 3 داسې به ریډیوس شي. دا کوېسچن چې دا موږ سټوډنټس ته هوم ورک لپاره پرېږدو. صحیح ده. په 4.1 ایکسرسایز کې موږ دا 3 کوېسچن وکړي. ټیک شو. نیکسټ لیکچر کې موږ کوېسچن نمبر 4 سٹارټ 4 نمبر کوېسچن به لاست لیکچر کوېسچن نمبر 4 به په نیکسټ لیکچر کې موږ وکړو. صحیح ده.